ta sara pawar ki jod taza ki pati shave de o zade me sta da kor pa darwaza ki pati shave de au nan me yo khuli jinewli da chitla pa ki zadra na da sadar pa mazda ki pati shave de au singa ba de plar da mari shte no sin karu ki masar yo ze pa se roza ki pati shave de د کویدن ګوت ایران بیا واخستا جانان زما ډیر حیا واخستا درته ځاسي ګپ لګوما صحیح د کویدن ګوت ایران بیا واخستا جانان زما ډیر حیا واخستا او هغه ګوت ای رقیب له یوړه هغه د سور بچی په غوا واخستا ډیر ها واخلاړو چې به مونږ ویل چې نه پوهیږي اوس دا واړه دومره پاخه دي پارسه پوهیږي او ما ته په خیال باندې جانانه میسیجونه کوه زما بچی په انګریزی زما نه ښه پوهیږي ما ویل راشه څه ناڅه واخله ما نه زما د مینې زړه واخله نو هغې ویل زړه دې زه په توپ ولم ما له یو څو بورې اوړه واخله ډېر